مورد بیشتر گفتگو میکنیم با آقای یونس مومن، معاون اتاق تجارت و صنایع. سلام، وقت شما بخیر، خیلی خوش آمدید به برنامه. شکر. ممنون. آقای مومن، یکی از تعهداتی که حکومت افغانستان بر جامعه جهانی کرده بود که در نشست ژنو قرار است که از عمل شدن از او با جامعه جهانی اینا باید با حساب دهی بکنن، رشد بخش خصوصی و فراهم آوری سهولت های بخش خصوصی به خاطر سرمایه گذاری در اینجاست. واقعا چقدر عملی شده این تعهد حکومت افغانستان؟ بسم الله الرحمن الرحیم. خپل نیکی له سلامونه تاسو ته او ستاسو روزن محترم لیدنګ ته نیکوم. تاسو ته به تر معلومه ده څه وخت د تیر ناستې کې تعهد وسو چې د افغانستان حکومت په هغه بخش خصوصي کور پر لري دی به ودی ته اسانتیاوې برابرې څو په افغانستان د خصوصي سکتور د ودی په ورکولو سره افغانستان خودکفایي ته نزدیک سي یا خودکفایي ته ورسېږي. نو لهذا زه فکر کوم چې سترګې پر حقیقت څوک نسي پټولی، څه نه څه کارونه په دې برخه کې سوي دي چې تقریبا افغانستان د بانک جهاني تقریبا په شپاړس لمبر یعنې راکښته سو. دا یو ډېر مهم و چې د بانک جهاني دی په هغه لیست کې چې و د هغه شپاړس نمبر راکښته سو، چې دا یو ډېر لوی پیشرفت دی. او د افغانستان حکومت په لومړي سر کې دی چې د هغه نشست سره له د افغانستان د خصوصي سکتور دی خواستاوې یا هغه اولویتونه دی په نظر کې نیول چې یولس ولایتونه د افغانستان خصوصي سکتور ودې ته پیشنهاد کړل. د افغانستان د رهبري د سوداګرۍ د خونې د رهبري هیئت او د عامل ریاست خاص ودې ته پیشنهاد وکړ چې په هغه باندې یو څه غور وسو چې په هغه کې تقریبا سړی حق نسي یو ون سټاپ شاپونه جوړ سوله چې تقریبا تاجر ته د جواز ورکړه ډیره اسانتیاوې راوند سول. تقریبا زموږ مقرر مجلسونه تقریبا د چې تقریبا د دوې میاشتې کې زموږ مجلسونه نه دي سوي. پخوا تقریبا چې وزارت هغه رهبري چې په معینیت سیاسي پرار درلودله په هغه کې زموږ مجلسونه په هره میاشت کې زموږ منظم مجلسونه د وزارت خارجه سره درلودل چې متاسفانه دا دوې میاشتې نه دي سوي. دا زموږ مجلسونه وه چې موږ څنګه کولی سو خلکو ته، موږ د تیر د سازمان غړي وو، څنګه کولی سو هغو خلکو ته د ویزې اسانتیا رامنځته سي. او د خلکو ته بل په اولویتو کې دا و چې څنګه کولی سو خصوصي سکتور د سرمایه‌ګدارۍ لپاره زمینه ورته برابره سي، چې د مځکې توزیع وه چې دا ورته برابره سول. ډیر مهم شی چې د افغانستان په د هوایي دهلیزو سره وصل سو چې ته افغانستان اوس کولی سي تقریبا تاسې د افغانستان انار د اوس اروپا ته روان دي، ډنمارک ته روان دي، د افغانستان وچه میوه اوس په کاناډا کې ډېر یو پراشه بازار لري چې زه به درته واخلم چې تاسې نو دا څو کوړي د نازو انا په نامه یو شرکت دی چې هغه ټوله کاناډا کې د افغانستان وچه میوه په ډېر یو ښه په اعلی کیفیت او په ښه قیمت سره دا هلته ځي چې دا یو دستاور دی چې لری د افغانستان حکومت. من همین که میگن شما کارهای خیلی زیاد صورت گرفته از بخش صورت ها، از بخش فرصت ها به خاطر سرمایه گذاری، میشه بگین که امسال چقدر سرمایه گذاری داخلی ما داشتیم در کنار از که خوب خارجی را میمانیم در جاش، داخلی ما چقدر بوده امسال؟ تست بهتر معلوم از ما خبری پنیمه که پس در افغانستان یه مهم شی چی ده بعضی نور هوا دو ده طریقه چه خیز مردم سایی و ده طریقه چه خسادی ردی اغلا که جلغوزا و چه ده جلغوزو مهم صادرات شروع سوله چه ده هم ده زمانه نکومه د افغانستان د مالی وزارت پخوانی رهبری سره چې په دې باره کې ښاغلی حکیمي صاحب په دې کې زیاته همکاري کړې وه چې بس سړی باید دا ناجدا ونه نیسي. او د اوسنۍ رهبری څخه چې هغه هم په دې باره کې کوشش کوي چې څنګه وکړو د افغانستان صادرات رشتر کولی. تاسې رابسو سرمایه‌ګذاري په افغانستان کې دغه اوس هم تقریبا تېره هفته کې تقریبا دولس شرکتونه نور را لچې د اقتصاد پالي شورا کې د دې منځوري واخصل سول چې د سرمایه گذاری کوي. لکه هغه مسل په بعضی دوستان چې په هرات کې فابریکا درلودله، بل نوی برانچ په کابل کې د کاکول یا د غیر نوش الکولي نوشابو په باره کې جوړېږي. دا بله خبره. دوهم خبره چې ده تقریبا په افغانستان کې سږ کال یو ډېر لوی شی چې هغه د افغانستان ضرورت و او د افغانستان زړه اوسپنه به خارج ته تلل، د هغو مخنیوی وسو. او اوس په افغانستان کې تقریبا د دې فابریکې شته چې درې څلور فابریکې دا جریان لري او په هغه فابریکې تقریبا اوس په یو ډېر ښه منظم ډول خپل تولیدات کوي او د افغانستان خلک د هغه تولیداتو څخه استفاده کوي. همداشان افغانستان په ډیرو تقریبا په پنځه شپږویشت الا در شپږویشت کلو کې څه کوم خودکفایي ته رسېدلی دي، لکه د فیب په باره کې، د مطبې په باره کې، د غیر الکولي نوشابو په باره کې،
د ډیر نور هغه شان دي چې نمونه شاید ماته په یاد کې نه وي چې زه تاسو ته وایم، دا خود کې پای ته رسېدل دي. نوی پارک چې زراعتي پارک جوړیږي په باریکاب کې، دا هم یو مهم موضوع چې هلته خلک د زراعت په باره کې کولی شي چې خپلې سرمایه ګذاري وکړي. ولې دا د افغانستان لپاره بسنده نه ده؟ د افغانستان سوداګر هغه څه چې باید لکه نور چې غواړي، موږ د زیربنا پروژې ته ضرورت لرو. افغانستان یوازې کابل نه دی، افغانستان تقریبا 4 ولایت لري چې هلته باید یو ډیر د یو منظم پلان د مخې کار پر مخ ولاړ سي. په طور د مثال برق په بعضو ولایتو کې ضرورت دی چې باید هلته برق وي 24 ساعته، خو بیا هم ضرورت نشته. ولې وعدې سوي دي د حکومت څخه چې هلته به موږ ډېر ژر برق ورسو. خو ارزو مو دغه ده چې څنګه کول افغانستان دو شانو ته سخت ضرورت لري، لکه یو امنیتی مشکلات دی، بل سیاسي ثبات ته موږ ضرورت لرو چې هغه زورواکي، هغه خلک چې د افغانستان د تجارت، د افغانستان د خلکو د امنیت په مخ کې خنډ وي، هغه خلک چې د افغانستان د تجارت خنډ کېږي، د افغانستان د پیشرفت کېږي، د هغو سره باید جدي مبارزه وسي. بله آقای مومند، ای که خب میگن کارهای خیلی زیاد صورت گرفته و نیاز است که باید دیگه هم کار شود، در این نشست که در ژنو است تا دو روز دیگر، حکومت افغانستان طرحهای خود بازم به خاطر خود بسندگی به جامعه جهانی ارائه خواهد کرد، چه در بخش اصلاحات و چه هم در بخش خود بسندگی. پیشنهادات مشخص شما در این طرحها به حکومت افغانستان چی خواهد بود که به جامعه جهانی اینا باید ارائه بکنن؟ چون یگانه راهی که ما میتونیم به خود بسندگی برسیم همون است که ما بخش تولید ما تقویت شود و اینجا سرمایه گذاری ما افزایش پیدا بکنن. فکر کنم که افغانستان د افغانستان صنایع، د افغانستان خصوصي سکتور ضرورت لري، چې چون افغانستان تاسو ته بهتره معلومه ده چې د WTO غړیتوب لري. د WTO په غړیتوب باندې موږ نسو کولی چې د افغانستان وزارت مالیه، د افغانستان ګمرکات نسو کولی چې یو دم تعرفات لوړ کړي. دا د دې سره د وزارت مالیه سره بحث ودی چې باید هغه قانون چې د WTO زموږ سره باید پر هغه قانون دی ولاړ سي، د افغانستان د خصوصي سکتور حمایت وسي. په بخش د صنایعو کې موږ صنعتي بانکو ته ضرورت لرو، یا د صنایعو بانکو ته ضرورت لرو، موږ د رهنی او تعمیراتي بانکو ته ضرورت لرو، موږ زراعتي بانک ته ضرورت لرو چې باید خلکو ته په ډېره اسانه طریقه سره قرضه وکړي. هغه څوک چې دلته سرمایه ګذاري کوي، هغو ته باید پوره اعتماد حکومت ورکړي چې د هغو د سر او د مال څخه حفاظت کېږي او د هغو د سرمایه تحفظ دلته سته. زه فکر کوم چې دا باید یوازې د کاغذ پر مخ نه وي، او دا باید په عمل کې پیاده سي. خب آیا حکومت افغانستان طرحهای مشخص به خاطر افزایش سرمایه گذاری در افغانستان روی دست دارن که اینا چگونه میخواین تشویق بکنن سرمایه گذاری داخلی به خاطر سرمایه گذاری؟ تقریبا په تیرو جلساتو کې چې سوی دی چې هغه اوس د عمل جامعه اغوستې ده، یو د تشویقو څخه دا دی چې د خام موادو محصول 1% ته راغلی دی. متاسفانه چې د اوس څو عمر د مخه نه پوهېږم چې کستان و سهوان و څه شي و، د دې طرفه ډېره جګه سوې وه د خام مواد. یو هغه د هغه څخه دا شی و، یو کلم به زه درته وایم چې هغه د بوتلونو چې ځینې جوړېږي، د دې هغه پمپ چې راځي، د دې طرفه ډېره لوړه سوې وه چې د باید پاپریکو په دې کې غلمغال وکړي چې دا بېرته د وزارت مالیې سره او د ګمرکات سره دا شریکه سوه چې دوی په هغه کې باید کوشش وکړي. بله، در مورد سرمایه گذاری ها نگفتین که امسال چقدر سرمایه گذاری صورت گرفته در کل؟ تقریبا آمار دقیقی که به صدها میلیون دلار سرمایه گذاری صورت گرفته که زیادترش در زوبی آهان بودن. بله. در زوبی آهان بودن، ولی زیادتر مردم در زراعت، همه چیزا مردم بسیار خوشبین هستن. تجارای سرمایه گذاری داخلی ما خوشبین هستن که چه رقم بتونه سرمایه گذاری بکنه. میزان سرمایه گذاری خارجی باز چگونه است؟ میزان سرمایه گذاری خارجی ها بازاریابی خود میکنه و میایه، و یگان چیزی که ما بسیار آرزو داشتیم که او پروژه تاپی بودن. بله. که باید پروژه تاپی از افغانستان گذر میکرد و باید کارش عاجل شروع میشد. نمیفهمم که چرا کارو تو بتی پیش میره، و هی مانم کم ذره نگران که دی برای باید سرمایه گذاره داخلی و خارجی باید در اونجا سرمایه گذاری میکردن. بله، تشکر آقای یونس مومند، معاون اتاق تجارت و صنایع. سپاس از اینکه شما با ما حضور یافتین. تشکر.